بله دوی وش ورکړلای چې یوسف زازای راولی دی چې تند چتر په ځای باندې او د ډیر ښه فیلډینګ بالینګ هر څه چې ورته وښایي دوی وښ ورکړلای چې وی کی اول خو مبارک شه داسې فکر م کوله چې نن به د تند چتر په ځای باندې تاسو راځی بسم الله الرحمن الرحیم بالکل دا د ای سی سی یو نوی رولز ده چې کله یو څوک ډیر خوښ شي یا بالر یا بیټسمین هغه بیا ریپلیس کوی شي ځکه چې هغه کله خوښ شو هغې ځای نه اصغر غږ وکړو چې یوسف زازای راووځي باید زه چې کله هلته ووتم هغه راته وویل وایي دا اولنی دوه ورځ هغه کړي دي دا لاس دوه ورځ به ته کوې بس ما ته د ویکټې معلومات دلته هم شوی وه چې زه کله ناست وم بیا هلته اصغر خو ټولې دنیا ته معلوم ده چې هغه یو ډیر ښه کپتان ده او ډیر هوښیار ده بس ما وکولی شو چې هغه ماته کوم پلان راکړلو یوه چکه ما وخوړله هغه راته وویل وایي چې انجاپس نه تېر شو ګورلن کې په زور سره بال وکړه او بال لاندې پاتې کیږي هماغه شوی شو بس زه کامیاب شوم په خپل پلان کې هماغه چې فارسی کې وایي شر به خیزت که به خیر ما باشه نو تاسو له ذهني پلوه به چمتو نه وایي داسې یو حالت ته که څنګه نه ځکه چې کله سی سی دا رولز راایستلی وه نو زه اول نه چمتو وم ځکه مونږ ته بیا کوچ او کپتان دا پلان راکوي ځکه زما خو واته کاله د لوبې کېږي هغې کوم پلان هغه وي که نه ای سی سی ورکړی وه نو ته به دلته چمتو یې ځکه چې بالر خوښ شي بالر راځي چې بیټسمین خوښ شي بیا بیټسمین راځي او چې کله د نجیب زدران وکټه د واغسته هغه د میچ بدلیدونکې شیبه وه زما په نظر هغه سلور بال ورو بال دې ورته کړی وه که څنګه چلو نه هغې نه مخکې ما سلو بال کړی وه هغه سیده چکر راکړل هغې نه بعد اصغر راغله ما ته وویل وایي ګوډلین سره په زور کې بال وکړه بال لاندې پاتې کیږي نو هغه ما په زور سره بال کړی وه ګوډلین کې لاندې پاتې شو د نورمال تاسو همیشه د خپل پیس دی د بالینګ بدلوئ څه وخت چې تاسو باندې چکه ولګېږي بیا تاسو خپل پیس بدلوئ که نه ځکه اوریشن زه استعمالوم چې کله په ما اول نوی بال چې هغې کې دومره سره اوریشن نه استعمالوي ګوډلین سره بالینګ کې چې کله بال زوړ شي هغې نه بعد بیا اوریشن استعمالوي اوریشن خو ټي ټوینټي کې ډېر ضرور هم ده څه فکر کوئ که تند چتره پاتې شوی وای آیا هغه به کولی شوی چې نجیب الله زدران اوت کېده خو د چتاز ټول مکمل لوبه پکې بدله شوله نه بالکل چتاره خو یو ډېر سینیئر بالر دی ځکه زمبابوې نه یې ټیسټ کړی ټوینټي کړي ون ډے کړي هغه ډېر سینیئر ده نو هغه هم کولی شول چې دا میچ بدلون کړی وای نو بس هغه زه ووتلم ما سره خو اصغر افغان تاسو ټول دنیا ته معلوم چې هغه ډېر یو ښه کپتان دی او غټ کپتان دی هغه بس هلته پوره ماته ماین را چینج کړو چې زه څه وایم هماغه شی وکړه هماغه شی ما کوش کامیاب شو د چتاره صحت اوس څنګه دی خبر یاسي او د موږ ډاکټر صاحب او ډاکټر صفت په خپل خواري وکړله نو هغه بس معلومات به سبا کیږي چې لوبه کوئ شي نشي کوی خو لږ ټپي ده خدای دې وکړي چې هغه زر تر زره ښه او بند امیر ګوره ډېر ښه فارم کې ښکاري د هغوی لوبډله کسام لوبه وبایلله مس عینک ته تاسو څومره ډاډه یاستئ چې د هغوی سره مخامخ کیږي تقریبا سیمی فاینل لوبه کې څومره ډاډه یې بالکل هغوی سره هم ښه لوبغاړی دي لکه راشد خان دی ټولې دنیا ستوری دی مجیب زدران داسې افسر زازای ډېر دی ور سره خو بیا هغوی نه مونږ په راؤنډ کې میچ ګټلی دی او انشاءالله چې دا یو غټ میچ ده او بیا مونږ سره دی ټولو مشر دی اصغر افغان نو مونږ کوی شو ډېره ډېره زیاته مننه بیا هم مبارک شه